Assalamoalikum friends. امید لرم چې تاسو په ټول ښه په دې ویډیو کې ومنګه د pandas numpy او د matplotlib په ذریعہ مختلف ډیټا ویژوالایز کو مختلف پلاټس په منګه جوړو کلیر نو راځي چې سٹارټ والو सबसे पहले به منګه سکو امپورټ کو خپل لایبرری زه اول امپورټ کوم matplotlib.pyplot as plt بلا library import को import pandas as pd बली library import को import numpy as np and import seaborn as sns clear को تاسو سره دا library install لین نو kindly تاسو دلته په یو بل سټیمپټ کې اول تولی کې چې pip install let's say pip install seaborn clear نو چې څنګه دا سمپل وخه یا pip install numpy یا pip install panda او دلته رن کې نو تاسو سره دا لایبرری ته انسټال شي کلیر ما الریډي انسټال کړی نو دینه بعد دلته ځان ته سره یو ډیټا فریم علم چې هغه سیریز ډیټا فریم دی په پانډاس کې کلیر pd.series clear او دې کې سمپل علم چې np.random and trend in let's say for the time being زه پکې points علم 200 clear 200 points مې پکې واخیستل دینه بعد زلت علم چې index equals to pd.date range clear pd.date range زم چې په x axis باندې چې کوم date range هغه والا let's say for the time being 1 and start from 2000 clear او بیا simple زه پکې دلته یو بل پیرامیټر هم انکلود کوم چې periods پکې سم والا 100 periods پکې والا clear دا ما سره یو series 1d data structure with the help of pd او numpy چې کوم pandas او numpy library دی په ذریعہ ما دا یو دلته یو ډیټا جوړ کړل clear کو دا زرن کوم موږ سره بدل دا چې pd is not defined clear نو مطلب دا چې دا اول موږ سکو دلته رن کو چې دا لایبرری موږ دلته امپورټ کړو دلته رن کو دینه بعد موږ سره راشي چې this is also defined دینه بعد ودارن کو دلته وای چې length of values 200 must not be matched up دلته ما اول څه ورکړي 200 points دلته هم پکاري چې څه ورکم 200 points ورکم clear along the x axis دا هو دلته رن شو clear نو کو سمپل دلته ولیکم چې df او دا رن کم نو موږ سره راشي وګوره مطلب 2000 نه سٹارټ شوی 11 نه all the ways راغلي څومره پورې دا راغلي مطلب 200 points دی پکې clear او وګوره کو دا واپس ځرن کم نو دا به رینډملی دا ویلیو چینج کیږي چې ما رینډم ارے غشته with the help of numpy clear next کو زه دا سو کوم پلاټینګ طرف ته سمپل خپل ټاپک سره راځم نو زه به سمپل لیکم چې df is equal to df.comsum clear comsum مطلب چې د cumulative sum of the common numpy array دا ټول cumulative sum کا او df. سو والا plot والا clear او دلته زه کوم ران کوم چنن کوم موږ ته وراشي وګورئ دلته دا یو رینډم پلاټ راغی دا سو د دې رینډم سیریز چې کوم ډیټا سټرکچر دی د پلاټ کمولیټیو سم دلته موږ سره راغلی وګوره په x axis باندې موږ سره د 2000 نه سٹارټ شوی دی جنوري فبروري مارچ all the ways to دا روان دي څومره پوینټس پیریډز پکې موږ 200 دغه شي مطلب دا 200 پوینټس دي او په x axis باندې دغه په y axis باندې دغه خپل ویلیو دا د 5 ډیفرنس سره 0 5 10 15 20 25 and 30 کلیر دا هم سره مطلب प्लॉटिंग पा सीरीज की शो को जब प्लॉटिंग पासे के लमा पा डेटा फ्रेम के लम 2D डेटा स्ट्रक्चर के लम इक्वल टू pd डॉट डेटा फ्रेम और देखिए हम सिंपल दो कम np डॉट random
ډاټ رینډ ان او سمپل لیکم دلته زم چې 200 روز دی پکې او 4 پکې کالمز دی کلیر دینه بعد زه د دې انډیکس علم چې انډیکس ایکوالز ټو डी एफ ډاټ انډیکس د دې مخکینی چې کوم ارے ده دا کوم ډیټا فریم دی دا د دې چې کوم انډیکس دی هغه انډیکس ما دا غشته دی ډیټا رینج فرام دیس ون نو د دې انډیکس ما په دې بل دا کې پاس کړ کلیر डी एफ ډاټ انډیکس می وخو نو الریډي په دې کې څه شو دا پاس شو اوس په دې چې columns equal to let's say list of زمیم چې دی کې کالم شي A B C D clear دا د کې شو کالم شو نیکسٹ کو دا سمپل डी एफ کمانډ لاندې ولیکم او دا رن کوم نو تاسو ته دلته راشي فرست چې کوم 10 روز دي هغه موږ سره دلته راشي کلیر د 2011 2001 213 all the way to دا روان دي کلیر دلته وګورئ د A چې کوم کالم دی دا غي ویلیو دا راک واپس دا رن کوم نو اوس په ویلیو چینج کیږي ځکه دا یو رینډم ارے ده کلیر رینډم ډیټا جنریټ شوی ده کو دا هم ز پلاټ کول غواړم زه سمپل دی د لیکم اومغه डी एफ ډاټ پلاټ نو تاسو ته راشي چې دلته ما سره یو پلاټ دلته رینډملی جنریټ شو کلیر دا کوم پوینټ چې ما ریموو کړل دا موږ ډیپلی بیا ډسکس کوو اوس فار د ټایم بین صرف تاسو وګورئ چې موږ په سمپل یو رینډم پلاټ څنګه جوړو دا هو دلته داسې لیکلی هم شمه چې کو دې کې زه سمپل لاندې دلته ولیکم چې डी एफ ډاټ پلاټ او دلته ولیکم چې kind equals to کوم یو پلاټ kind علم زم چې لیټس سے والا بار پلاټ والا کلیر نو دا بزل ترن کوم چې ترن کوم موږ سره یو پلاټ روشي هغه بار پلاټ وي کلیر او بار پلاټ تاسو پیژنئ چې هغه څنګه لکه مختلف فریکوینسي لحاظ سره هغه موږ ته شو کوي دا وګوره A B C D او دا غي بار پلاټ را کلیر نیکسٹ کو دلته سمپل دا شو لیکم چې डी एफ ډاټ پلاټ او بیا په کې ولیکم چې ډاټ لیټس سے دا شو لیکم بار دا هم راتلی شي په بریکټ کې دنه موږ کاین ایکوال ټو یا مطلب د بریکټ نه بار डी एफ ډاټ پلاټ ډاټ بار دا هم د دې د غرولی شي مطلب پلاټ موږ سره جوړې دي شي کلیر دا ټایم علي دینه بعد بس یو بل کمانډ دلته ولیکم لیټس سے فار د ټایم بین چې डी एफ ډاټ پلاټ ډاټ او زما چې دلته ما سره راشي لیټس سے هیستوګرام هیست او دلته به ولیکم سمپل سټیک equals true stack equal true دا یو index پکې ما پاس کو or let's say for the time being bins equals to 50 and alpha equals to let's say 0.5 clear دا د خپل پیرامیټر دی کو دا ځل ترن کوم نو تاسو بدلته وګورئ چې دلته موږ سره یو هیستوګرام جوړ شو کلیر په هیستوګرام کې څومره بینز دي څومره چنکس اف پوینټس ما واصل ما چې 50 پکې والا کلیر دا 50 پوینټس آل د وی وګورئ د دې پر راغلی آل د وی 250 کلیر په وای ایکسس کو وګورئ او سټیک ایکوال ټو ټرو مطلب دا دی چې څو کا دا مطلب یو خاص سپیسیفیک وینډو کې موږ سره راوړل کوزل د سټیک ایکوال ټو فالس وم موږ سره سره راځي اوس پتا سو وګورئ دغه بدل شو د ګرافس کوم چې سټرکچر څنګه بدل شو د الفا چې کوم ویلیو دا ډیپند کوي د دې دغه باندې چې د کلر موږ سره شوخ شي یا مطلب کلر نور هم موږ سره روزي مطلب ډېر صفا راشي نو کوزه الفا ایکوال ټو 1 ومن تاسو ول د سره شي وګورئ د رنگ ته وګورئ د رنگ څه شوخ شو نو الفا مطلب د دې په سچوریشن باندې ډیپند کوي کلیر دا خو مطلب موږ سره ډیټا فریم او سیریز کې دغه مختلف څه شو ګراب شو نیکسٹ کوزه دلته پانډاز او په seaborn کې چې کوم ډیفالت کوم دغه ډیټا فریم دی یا مطلب ډیټاز دی کو د هغه په بیس باندې موږ سکو د هغه مختلف ډیټا روباسو هغه بیا اپلوډ کو نه وسنګ کو زه به سمپل لیکم چې sns ډاټ لوډ ډیټا سیټ کلیر او کوم ډیټا سیټ لوډ کوم زم چې فار ټایم بي تاسو انټر کا ټایټانیک ټایټانیک کلیر دا یو ډیټا سیټ ما سره کو دلته لوډ کو او دلته زه ورکوم چې डी एफ 2 دا ما په डी एफ 2 کو سٹور کو کلیر دا ډیټا سیټ دی کې لوډ اوس ټایټانیک کوم ډیټا دا
ټایټانیک هغه ډیټا ده کومه چې مطلب هغه جهاز په اوبو کې څه شو ټایټانیک هغه غرق شوی و نو څومره خلک پکې مطلب مړه شوي وو څومره پکې بچي وو څومره پکې ماشومان وو څومره پکې ښځې وې څومره پکې سړي وو د هغې ټوله ډیټا په دې کې پرته ده خو دا په دې پایتن کې او د چې کوم سیبورن لایبرري دې کې ډیفالټ کې دا پرته ده کلیر نو سمپل دا موږ کالکولو شو DF2 او دلته زه ولیکم نو تاسو وګورئ نو مطلب دا مطلب ټوله ډیټا موږ سره راغله دې کې 891 روز دي او 15 پکې کالم دي دا ټول د پاسه چې کوم دي دا کالم دي کو زه سمپل DF2 ډاټ هډ وهم نو موږ سره دا ډیټا لږه وړه شي او مور ریډیبل فارم ته به راشي کلیر ریډیبل فارم ته نو دا وګورئ لومړني فرست 5 روز پکې راغلي کو وګوره څومره پکې سروایو شوي دي کم پی کلاس کې ناست وو کم 6 دی پکې ایج څومره دي سب SP پارټس فیر امبارک کلاس هو لکه مین وومن او اډلټ مارک دا ټول مطلب 15 پکې څه دي روز 11 پکې 11 پکې څومره پاتې شوي د دې نه کو زوستو لیټس سه کومه دا پلاټ تراولم ها نو ګدل تاسو د سمپل دا څه کما د دې نه پلاټ را بس راولم بس ولیکم چې SNS ډاټ چو خو موږ د بدل تراشي چې کم پلاټ تاسو به کو بار پلاټ باکس پلاټ کیټ پلاټ دا مختلف پلاټس دي زه وایم چې بار پلاټ اول څه کوم هغه جوړوم دلته به سمپل ولیکم چې x equal to x باندې سالمه دلته وګورئ x باندې ظالم دا 6 علم کلیر زه وایم چې x equal to within this string 6 and y equals to په y axis باندې هم یو variable والم دلته چې هغه له زنوم ورکول شم لیټ سه دلته fair علم کلیر x y equal to fair او ډیټا چې کوم ما سره دا نو هغه به زه ورکم data equals to the df2 ځکه چې ما دا df2 کې سٹور کړی دلته کلیر او دا دلته رن کوم نو موږ سره بل تراشي یو بار پلاټ کلیر لوک امیزنګ څومره مزیدار راغی و یو لاین اپ کوډ سره کلیر this line of code simple one line of code سره وګوره په x axis باندې ما 6 غوښتو نو 6 کې میل and female په میل او فیمیل کې دا چې کوم فیر دي وګوره مطلب 25 پکې فیر دي and 45 پکې څومره دي فیمیل دي دا هم موږ سره راغی بار پلاټ کو زه سمپل ولیکم چې SNS ډاټ او بیا دلته راشم د بار پلاټ نه بعد زه یو باکس پلاټ جوړوم نو دلته به سمپل دا ولیکم او دغه کوم کمانډز ما دلته ارګومنټس یا چې کوم پیرنتھیسز کې د نامه دلته سٹور کړی دي دا بدل تر راوالم کاپی بیکم او دې کې به پاس کوم پیرامیټر کلیر او دلته څه کوم دا رن کوم چې رن کوم نو موږ سره یو باکس پلاټ جوړ شي کلیر باکس پلاټ کو تاسو ګورئ دا تاسو دلته سیو کولی هم شي کاپی ټو کلیپبورډ دا تاسو ایکسپینډ کولی هم شي او دا تاسو سیو کولی هم شي کو دا ایکسپینډ کما نو تاسو ته شول خول واړم دا تاسو دلته ډریګ اینډ ډراپ کولی هم شي نو دلته وګورئ دا موږ سره یو باکس پلاټ جوړ شو باکس پلاټ به موږ ډیپلی بیا په چې کوم د سټیټسټیکل پات دی ای کې موږ ډسکس کوو خو کاینلی صرف دا وګورئ چې د باکس پلاټ کې مطلب د منځنۍ چې کوم پوینټ سي دا یو تاسو چې ښکاري دا میډین شو دا بیا مطلب 25% پرسنټایل 75% چې کوم پرسنټایل موږ شو کوي او دغه چې کوم دا ډاټس دي دا دې ته موږ آوټلایر وایو آوټلایر زمونږ چې کوم د ډیټا غا سټرکچر دا خرابوي موږ له اکوریټ ریزلټ نه راکړي نو دا به هم موږ ریموو کو کله چې موږ ایکسپلوریټلی ډیټا انالیسس کوو یعنی مطلب ډیټا کلینینګ کو کلیر دا هم مطلب د دې باکس پلاټ شو نیکسٹ کو وګورم SNS ډاټ او دلته وګم باکس یو پلاټ جوړم باکس او سمپل پکې هم دا پیرامیټر څخه کوم پاس کوم او دا رن کوم نو تاسو ته ول راشي دا یو یو باکس پلاټ راوړي کلیر نو مطلب مونږه within one line of code سره کلی مزیدار پلاټس جوړولی شو تاسو ته وګورئ دا مطلب باکس پلاټ راغی کلیر دلته بیا ځلی کوم چې SNS نو ګودا زرن کما نو دلته موږ سره دا یو هیستوګرام راشي کلیر هیستوګرام کلیر نو دا سمپل موږ سره د یو کې ډیټا رینډم دا یا دا سم هیستوګرام ټایپ دا راغی او ګوزه هیستوګرام کې ولیکم چې stack equal to let's say دلته ولیکم stack equals to true and بیا ولیکم let's say this is not defined یا دی کنه ها کو دلته بیا ولیکم let's say بل یو انډیکس پکې ورکما چې bins equals to 50
بینز ایکول ټو 50 دا ما یو بل پیرامیټر دلته ورکو او دلته یو بل ولیکم چې لیټس سي الفا equals to 1 clear او دا څه کوم for the time being څه کوم دلته دا رن کوم نو چې آیا دینه سره ګراف جوړیږي او هغه کې څه چینجز راځي او کو نه راځي clear error راغی چې query mesh object have no property stack مطلب دی کې property stack موږ نشو یوز کولی دا به سمپل څه کو ریموو کو چې ریموو کو دلته او بیا دا رن کو نو تاسو به وګورئ چې موږ سره یو پلاټ جوړ شي دا موږ سره وایو هیسټوګرام هیسټ پلاټ صحیح دي څه هیسټ پلاټ دا مختلف پلاټس موږ جوړول شو د دیس pandas او د لایبرری او د numpy لایبرری د matplotlib .py plot لایبرری په ذریعہ نو کو ان کیس فردر بیا موږ نور پلاټ جوړو نو هم موږ وادي لایبرری مدد الو نو امید لرم چې تاسو به دا ویډیو مزیدار خوښ شي وي او کایندلی کو تاسو دا ویډیو خوښ شي وي نو تاسو په دې باندې پریکټیس وکړئ خپل ملګرو سره شیر کړئ کو تاسو زموږ په چینل باندې وي نو دا چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ او کمنټ وکړئ نو د خپل ځان ډیر خیال ساتئ ملاویږو په بل ویډیو کې دا وخت به مله اجازه راکړئ الله حافظ پاکستان زنده باد